السلام علیکم. وردا مختلف قسمه چارټونه دي کنه دا موږ پاتې شو ته پکې نو کوم بیا کوم تاسو خوښه جو په دغه طریقه باندې دا نه چارټ جوړوي شي نه په اسانه سره چې څنګه سټایل کې تاسو جوړوي جو دا نه په اسانه سره جوړوي شي دا نه چې کوم ډیزاین تاسو دا چارټونو اقسام دي کنه بس کلیک په وکړئ جوړ بشي اتوماتیک مارس او ټوټل مارس او 10 مارس هغه لکه سیوا دي تاسو ته وګورئ کنه نور یو شان دي کم دي نه که تاسو سره نه راخلئ صرف د سین جوړوي شي دا به بیا پیوټ چارت چې کوم دی په دې کې تاسو خپل خوښ مطابق دا کوي شي کنه نه دې ته ګورئ دا ته هم چې سټوډنټ نیم دی میث پیپر دی په راشي د انګلیش ته راشي د فزیکس ته راشي د کیمستري ته راشي پر تاسو دا نور دون راولي مراولي بس دا غي به صرف دغه پیوټ چارت دغه به صرف راشي پیوټ چارت مطلب دا چې ته خپل ځان لکه خپل خوښ مطابق جوړ کړي کنه دا اوس د پاور ویور دی دا ډېر زیات ټایم اخلي کنه پاور ویور دا څه داسې ویو کوي کنه دا دلته بیا انسټال دی کنه انسټال سرور لایټ دا اوس اول ډاونلوډینګ کیږي او انسټال پر وینډو وکړئ کنه دلته بیا به ستاسو په انټرنیټ باندې ډیپنډ کوي چې څونه زر انسټالېږي که نه دلته د نټ کې مسله شته دی خو دې کې دونه څه نشته دی دې کې صرف تاسو ته به آپشن راشي که نه څنګه چې لکه موږ پیوټ ټیبل جوړو دغه د رپورټ لپاره استعمالیږي دا پاور ویو نو دغه رپورټ پکې موږ جوړو که نه نور زیاتره د نټ مسلې دلته کې دغه وجه نه ما د دې پوره ډیټیل در نه کړلو خو څه پکې نشته انشاءالله اسان دی تاسو وګورئ نو اسان دی ښه تاسو په خپله باندې انسټال کړئ که نه نو آنلاین د نټ نه انسټال کړئ تاسو وګورئ انشاءالله هیڅ مسله به پکې نه وي خو خیر دی بیا پکې زه یو ویډیو په دې باندې پاور ویو باندې خپل ویډیو بیا جوړه کړم لاندې ډاټا د پرس که نه دې لپاره موږ اوس جوړو ګرافینه نو دلته کې 2000 او بیا دلته کې ښکته شوی دی اوس د دې دپاره جوړول غواړو که نه
نو ولکمه ده بیا سیوا شوی نو دغسې موږ د ورکوټ لاینونو دپاره موږ ګراف جوړوی شو که نه او یوې لږې ډیټا دپاره نو داسې دغه موږ جوړوی شو چارټ. بیا پکې دی سلایسر دی پکې او په سلایسر باندې موږ څه کوو فرض کړه دا په دې باندې موږ راولو دلته کې ځان له د ایټم دپاره خپل یو سلایس د بای دپاره خپل او د مارجن دپاره خپل راوستل غواړو په اسانۍ سره موږ دلته کلیک وکړو او موږ ته دا سلایسونه جوړ شي. دې ته وګورئ نه هر یو دپاره خپل سلایس جوړ شو بیل پته. د کیبورډ د اوس موږ وایو چې د کیبورډ دا موږ ګورو د سی پی یو ګورو د ایل سی ډي ګورو سیل شوی په څو باندې دی که نه یا دا ډاټا چینج کېږي را چینج کېږي دغه سلایسر دی. دغه دپاره نه د ټایم لاین دپاره بیا ضروري ده چې تاسو اول پیوټ ټیبل جوړ کړئ که نه دا څنګه چې موږ جوړ کړی پیوټ ټیبل په هغې باندې بیا موږ کلیک کړو فرض کړه موږ په ټایم لاین باندې کلیک کړو دلته کې موږ ډیټ ورکړو که نه او اوکې کړو دا زموږ سره ټایم لاین راشي. اوس په جون کې زموږ کار نشته په جولای کې نشته دی په کومه میاشت کې زموږ کار دی په هغې کې به موږ ته دا راوړي. 27/10/2023 دی که نه په هغې کې به موږ ته دا شو کېږي او د که فرض کړه زموږ سره نورې میاشتې دي که نه نو په هغې کې به بیا موږ ته دا نه راوړي چې صرف اکتوبر دی د اکتوبر میاشت 27/10 اکتوبر دی که نه د هغه موږ ورکړی د هغې ډیټیل موږ یا د بلې میاشت موږ ډیټیل ګورو فرض کړه په دې کې که نه نو په هغه طریقه باندې موږ ځان ته د دې ډیټیل را سره که نه د ډیټا را سره ډېرې د یو کال را سره د فرض کړه د جنوري نه واخله پوره د جنوري نه او زه پسې د دسمبر پورې نو بیا د موږ سره پسې ډیټونه موږ ورکړي نو موږ ته به غونډ په ټایم کوم زموږ دا چې د کمانډ چې ټایم لاین په دې کې به موږ ته غونډ شو کېږي. صحیح ده نو دغه د دې اسانه طریقه ده چې تاسو فرض کړه کله کار کوئ نو ټایم لاین باندې کار کوئ دا په ډیټ په کې لازمي چې ډیټ یا ټایم دا په کې سي دا په ډیټ او ټایم باندې به کار کوي د هغې دپاره دا لازمي خبره ده چې تاسو څه وکړئ اول دې له ډیټ او ټایم پکې ډیټ پکې ولیکئ لازمي نو په دغې باندې به بیا او پیوټ ټیبل به پکې لازمي ټایم لاین به دپاره به پیوټ ټیبل لازمي پاور ویو پاتې شو انشاءالله په دې باندې به خپله ویډیو بیا جوړه کړو او هغه به تاسو ته بیا اپلوډ کړم په پاور ویو باندې انشاءالله. نور پکې څه نشته په دې کې په انزرټ کې بل څه پاتې نه شو صرف دغه ټکس باکس دی ټکس باکس که نه دا خو عام نارمل دی کوم ایم اس ورډ کې چې په کارېږي په دغه کې په کارېږي که نه ستاسو څومره په کارېږي هلته کې لیکل پرې کومه غواړم فرض کړه زه په دې کې څه لیکم که نه د یو ځای نه بل ځای ته په اسانۍ سره وړی شم دلته کې فرض کړه